بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ وایو روډ میپ اف ویب ډیولپمنٹ. نو څنګه چې تاسو ته پته را چې د هر یو کار یو خپل یو خاص قسم پروسیجر وي او سټیپس وي چې هغه مونږ په سیکوینس کې فالو کوو نو مونږ به هغه کار سرته رسو. نو دغه شان زموږ سره د ویب ډیولپمنٹ سټیپس دي، سم سیکوینس دي چې هغه به مونږ وایو په دې کې. نو مونږ به ویب ډیولپمنٹ زده کوو. نو د ټول نه لومړی مونږ دلته کې یو ټرمینالوجي د فول سټیک ویب ډیولپمنٹ چې فول سټیک ویب ډیولپمنٹ څه ته وي. نو فول سټیک ویب ډیولپمنٹ زموږ سره 4 ټرم رايوځای شوي دي. د فرست ټرم چې دی زموږ سره د فول دی، د سیکنډ ون از سټیک، د تھرډ ون از ویب and the last one is development. اوس فول څه ته وي او سټیک څه ته وي او ویب څه ته وي او ډیولپمنٹ څه ته وي. نو فول زموږ سره دی کمپلیټ مکمل چې ورته مونږ وایو، او سټیک مونږه ټیکنالوجي ته وایو، ویب مونږه ویب سایټ شارټ فارم دی ویب ورته وایو، او ډیولپمنٹ مونږ وایو ډیولپ کول، بیلډ کول. نو د دې مطلب څه شو؟ د دې مطلب دا دی چې هغه فول هغه کمپلیټ مطلب هغه کمپلیټ ټیکنالوجیز ان ټرمینالوجیز به مونږ وایو چې د هغې په ترو باندې مونږ یو ویب سایټ بیلډ کو او یو ویب سایټ مونږ جوړو. ټیک ده. نو اوس زه راځم فول خو تاسو وپېژندو کمپلیټ ته وي، سټیک زموږ سره ټیکنالوجیز ته وي، او ویب زموږ سره ویب سایټس دی، او ډیولپمنٹ مونږ بیلډ کېدو ته وایي یا جوړول ته وایي. اوس زموږ سره ویب سایټ څه شی دی؟ ویب سایټ زه وایم کولیکشن اف پیجز دی. څنګه کولیکشن اف پیجز دی؟ کولیکشن اف پیجز دی. زه دلته کې لیټ سپوز یو اگزامپل علم د ګوګل زموږ سره یو ویب سایټ دی. ټیک ده. یو ویب به زه ولیکم یو ویب سایټ دی شارټ ټرم. اوس ګوګل چې دی که نه زموږ سره آی تھنک په 4 پارټس باندې په 4 پیجز باندې مشتمل دی. فرست پیج چې په کې زموږ سره هوم پیج وي، د سیکنډ پیج چې زموږ سره سرچ، د تھرډ ون چې زموږ سره په کې نوټیفیکیشن، او د لاست ون چې زموږ سره په کې اکټیویټي. نو په دې 4 پیجز باندې زموږ سره ګوګل مشتمل وي. دغسې ته د فیسبوک ویب سایټ والي، نو په فیسبوک ویب سایټ کې زموږ سره لومبی هوم پیج وي د فیسبوک، د سیکنډ ون پسې زموږ سره ریلز راځي، په کې موږ ته شارټ ویډیوز راځي، د تھرډ ون په کې زموږ سره فرینډز وي، د فورث ون چې زموږ سره په کې د فورث ون زموږ سره په کې نوټیفیکیشن، د ففت ون زموږ سره په کې مارکیټ پلیس، اند د لاست ون یور پروفایل یا یور اکاونټ پیج چې کوم دی. نو په فیسبوک کې زموږ سره مین چې کوم 5 پیجز دي، نو هغه په فیسبوک کې راوځي شوي، هغې زموږ سره د فیسبوک ویب سایټ جوړ کړی. او دغسې کو تاسو واټس اپ والے، نو په واټس اپ کې زموږ سره چیټ وي، کمیونټي اپډیټس او کالز، نو هغه زموږ سره په 4 پیجز مشتمل. نو کله چې زموږ سره دا پیج راوځي شي نو دا زموږ سره یو ویب سایټ جوړي. ٹھیک شو. اوس مونږ وایو چې فول سټیک ویب ډیولپمنٹ 2 پارټس ته ډیوایډ شوی دی. فرست پارټ چې زموږ سره دی که نه، هغه زموږ سره دی فرنٹ اینډ، او د سیکنډ ون چې دی زموږ سره هغه زموږ سره دی بیک اینډ. اوس فرنٹ اینډ څه ته وي او بیک اینډ څه ته وي؟ نو کله چې هم مونږ یو ویب سایټ اوپن کو او څه چې مونږ ته په نظر باندې راځي نو هغې ته مونږ څه وایو؟ هغې ته مونږ د هغې ویب سایټ فرنٹ اینډ وایو. او کله چې مونږ یو ویب سایټ اوپن کو او د هغې په شا باندې چې کوم کار کېږي مونږ ته په نظر نه راځي نو هغې ته مونږ څه وایو؟ هغې ته مونږ د هغې ویب سایټ بیک اینډ وایو. اوس فرنٹ اینډ څه شی دی؟ لیټ سپوز تاسو له ما دلته کې اګزامپل درکړو چې تاسو د ګوګل یا ویب سایټ کولاو کو نو په کې زموږ سره ډفرنٹ کارډز دي، بټنز دي، ټیکسټ دي، انیمیشن دي، ایټسټرا ایټسټرا. نو دا ټول زموږ سره څه شی دی؟ دا زموږ سره د هغې فرنٹ اینډ دی. مطلب څه چې مونږ ته په نظر په کې راځي هغه زموږ سره فرنٹ اینډ دی. او د بیک اینډ اگزامپل زه تاسو درکړم. لیټ سپوز ما یو فارم ماله مهله راغی، زه یو فارم فیل کوم، دا زموږ سره یو فارم دی، په کې مونږ د لومبي یوزر نیم غواړي، بیا پاسورډ غواړي، بیا ډیټ اف برث غواړي، سی ان ای سی غواړي، او په لاس کې دلته کې مونږ لیکلي سبمیټ. چې کله مونږ سبمیټ دا بټن چې کله پریس کو نو زمونږ اټومیټیکلی څومره ډیټا چې هم وي او هغه یو سپیسیفیک ویب سایټ ته لاړ شي. لکه ته یو سیس ته اپلای کوې یا داسې بل یو سیکټر ته اپلای کوې نو هغه ډیټا ټوله لاړ شي. نو دا ډیټا اوس څنګه ځي؟ د دې په شا باندې څه کار کېږي؟ نو هغه به ټول مونږ وایو په بیک اینډ کې. اوس مونږ راځو فرنٹ اینډ له. فرنٹ اینډ چې دی که نه زموږ سره مین په 3 پارټس باندې مشتمل دی. د فرست ون چې دی هغه زموږ سره HTML دی، د سیکنډ ون از CSS اینډ د لاست ون از JavaScript. اوس HTML څه ته وي، CSS څه ته وي او JavaScript څه ته وي؟ HTML زموږ سره هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج دی.
څومره چې هم ویب سایټ دی کنه او د هغې کور سټرکچر چې دی کوم بیسک سټرکچر چې دی کنه هغه زموږ سره HTML فارم کې ټیک ده. اوس CSS څه ته وایي؟ CSS زموږ سره کیسکیډینګ سټایل شیټ دی. کیسکیډینګ سټایل شیټ څه مطلب دی چې په ویب سایټ کې څومره هم تاسو سټایل اینې کلرز اینې بټن اینې د بټن کلرز اینې انیمیشن اینې یا څومره چې د سټایل ریلیټډ څیزونه تاسو اینې په یو ویب سایټ کې نو هغه زموږ سره ټول دی CSS. JavaScript سره JavaScript زموږ سره د یو ویب سایټ فنکشنالټي ده چې آیا زموږ سره دا ویب سایټ فنکشنل دی که نه دی. لیټ سپوز زه به تاسو له د دې اګزامپل داسې درکړم. اوس یو روم دی لیټ سپوز د دې درې وړو اګزامپل مې درکړم. یو روم چې دی که نه زموږ سره د بیسک سټرکچر د هغې سي د هغې والي مطلب دیوالونه یي ورې په هغې باندې وینډوز دي په هغې باندې او دا زموږ سره څه شي دا د هغې کور سټرکچر شو په هغې کې فیلرز دي نو دا HTML شو. اوس CSS څه شی دی؟ CSS زموږ سره د هغې تا ولا کلر ورکړی دی بټنز دی پکې لګولي لیټ سپوز او فټینګ دی پکې کړی دا زموږ سره ټول سټایل چې کوم دی هغه زموږ سره CSS دی. اوس JavaScript څه شی دی؟ JavaScript په هغې کې به تا بلب لګولي فین به دې لګولي هیټرز به دې لګولي AC به دې لګولي نو چې کله زموږ سره بلب رڼا کی فین مونږ ته هوا راکي AC مونږ ته یخوالی راکي نو دا زموږ سره څه شو دا فنکشنالټي د هغې نو هغه زموږ سره JavaScript دی فار ایګزامپل. اوس دا زموږ سره ټول څه شی دی دا زموږ سره فرنټ دی. دلته په CSS کې مونږ بل یو ټرم یوز کو ټیلوایند CSS مونږ هغې ته وایو. نو اوس ټیلوایند CSS څه ته وایي؟ نو دا د CSS یو پام دی چې دا مونږ په HTML کې دننه یوز کو نو انشاءالله دا به مخه په ډیټیل باندې بیا وایو ټیلوایند CSS. اوس مونږ راځو بیک اینډ له. نو بیک اینډ څنګه چې تاسو ته مونږ ووایي چې لکه مونږ په ویب سایټ کې څه فنکشنالټي څنګه کېږي مونږ ته څه په نظر نه راځي مونږ یو فارم فیل کو هغه مونږ سبمټ کو د هغې شاته څه ریزن دی چې لکه دا یو سپیسیفیک ټارګېټ ته ځان نسي او دا ډیټا ځي نو هغه زموږ سره په بیک اینډ کې کېږي. نو په دې کې مونږ یو ټیکنالوجي یوز کو MERN MERN دې ته مونږ وایو. MERN ټیکنالوجي څه شی دی؟ د M نه زموږ سره راځي MongoDB. اوس MongoDB څه شی دی؟ زموږ سره ډیټا بیس دی چې په دې کې مونږ خپله ډیټا سټور کو. د سیکنډ ون از زموږ سره راځي زموږ سره دی Express.js دا زموږ سره بیک اینډ فریم ورک دی. د تھرډ ون از زموږ سره R دی نو R React.js دی دا زموږ سره فرنٹ اینڈ لایبرری ده او د لاست ون اینډ دی زموږ سره Next.js دی زموږ سره فل سټیک فریم ورک دی. اوس مونږ انشاءالله دا به مخه په ډیټیل وایو چې د فریم ورک او د لایبرری په منځ کې ډفرنس دی. نو دا زموږ سره شارټ ون ته کې روډ میپ د ویب فل سټیک ویب ډیولپمنټ لپاره انشاءالله موږ به دا سیکونس وایز دا فالو کوو به HTML په ډیټیل بیا CSS بیا JavaScript بیا په فرنٹ اینډ باندې ډیفرنٹ پروجیکټس وکړو پای باندې او د هغې نه وروسته بیا چې فرنٹ اینډ موږ ته ښه تیار شي فرنٹ اینډ باندې مونږ کمپلیټ فو شو نو بیا به زمونږ بیک اینډ کې به بیا مونږ MongoDB وایو چې دا څه ته وي بیا Express بیا React بیا Next.js او داسې د دې سره چې ریلیټډ څومره هم نورې ټرمینالوجیز نو هغه به وایو. نو زموږ سره دا څه شی دا زموږ سره جنرال روډ میپ و د فل سټیک ویب ډیولپمنټ او انشاءالله په دې باندې مونږ ښه کمپلیکس پروجیکټس هم هو او پریکټیکل کار به هم کوو خو دا بس روډ میپ و نو مونږ ستاسو مخې ته کېښود چې فل سټیک ویب ډیولپمنټ څه ته وي او د هغې طریقه کار به سي او روډ میپ پر هغې سي مونږ به لومبې څه کوو بیا به څه کوو د هغې نه وروسته به څه کوو نو دا زموږ سره د فرنټ اینډ روډ میپ